یہ د علمیت د فلسفی دی مینار دی شیخ صاحب د علمیت د فلسفی دی مینار دی شیخ صاحب گل د گلزار دی شیخ صاحب گل د گلزار دی شیخ صاحب دا دی استاد العلماء دا عالمان استاد دی پا تفسیر کی دا مفتیانو قدردان استاد یا دا درس تدریس ہوئی دا بزرگانو او کاملانو استاد دا درس تدریس دا بزرگانو او کاملانو استاد او دیکھ کلے بانے بلک دادا کرے یا دا در سرا کلی ہمیں ذکر و اذکار دی شیخ صاحب گل دا گلزار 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 دی شیخ صاحب دی باندې بامین وای خان یا مولا دی عمر ورکی مونږ دا دعاګانې کوو آمین یا د دې په حق کې پک الله ته ارزوګانې کوو سبحان الله یا د شعر په ژبه لکه شمع رڼاګانې کوو لوکی اختر د شعر ښکلان د اسرار د شیخ صاحب سبحان الله زنده باد گل د گلزار دی شیخ صاحب گل د گلزار دی شیخ صاحب د شریعتو طریقه د باغ مالیار دی شیخ صاحب گل د گلزار دی شیخ صاحب گل د گلزار دی شیخ صاحب